Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو JavaScript ته. تیرو دوه کلاسونو کې موږ د JavaScript یو اندازه انټروډکشن کړی وو او د JavaScript او د جاوا فرق مو کړی وو. نن به راځو پریکټیکل انوایرمنټ ته چې JavaScript موږ څنګه انسټال کولی شو او JavaScript نه موږ څنګه فایده واخیستلی شو. آی ډي موږ سره دلته موجوده ده د نیټ بین په نوم باندې. دې آی ډي نه موږ تاسو ټول استفاده کوو. مخکې په HTML او CSS کې هم موږ د همدغې آی ډي نه استفاده کوله. د JavaScript دپاره هم د همدې آی ډي نه استفاده کوو. دا ډېرې بهترینه آی ډي ده. انسټالیشن د دې ډېر سمپل ده. لومړی به تاسو JDK انسټال کړئ او د هغې نه وروسته به نیټ بین انسټال کړئ. د دې ویډیو په آخره کې به د نیټ بین او د JDK دواړه لینکونه تاسو سره زه شریک کړم. اوس دا آی ډي مې سره موجوده ده. سمپل ته ډبل کلیک کوم. چې کله کلیک وکړم نو بیا هغه آی ډي څنګه ده موږ سره را اوپن کېږي. کله چې آی ډي اوپن شي د آی ډي لومړنی انوایرمنټ په دې شکل باندې ما تاسو ته CSS کې هم دا مکمل تشریح کړی وي. نو چې کله موږ وغواړو یو پراجیکټ جوړ کړو په JavaScript کې، دا یوه خبره باید ستاسو په یاد باندې پاته وي چې JavaScript کار کوي خو هغه د HTML سره څنګه امبیډ یو ځای، یعنې د HTML په پیج کې موږ د JavaScript نه څنګه ده په اسانۍ سره استفاده کولی شو. نو چې کله زه وغواړم یو پراجیکټ دلته جوړ کړم په JavaScript کې، ډېر سمپل ده. فایل باندې زه کلیک کوم، سمپل بیا نیو پراجیکټ باندې کلیک کوم. تاسو دلته وګورئ دې کې مختلف قسمه پراجیکټ اوس موږ سره موجود دي. دلته په نیټ بین کې همداسې ګوره جاوا FX، جاوا ویب، جاوا انټرپرایز ایډیشن ده. د سرخوا کې HTML5 او JavaScript ده. نو زه راځم HTML5 او JavaScript سمپل څنګه دې ځای نه زه انتخابوم. چې کله دا انتخاب کړم دې ځای نه، نو اوس ماته دې ځای کې وایي چې دې پراجیکټ ته څه ورکړه، نیم انتخاب کړه. پراجیکټ ته نیم انتخاب کړه. نو زه راځم د دې لپاره نیم انتخابوم EEA underscore what and EEA underscore JavaScript underscore JavaScript او سمپل دې ځای نه دلته کوم، فینش کوم. چې کله دا فینش شي نو بیا ډېر په سمپل طریقې سره موږ مخ په وړاندې باندې تللی شو او هلته د JavaScript کوډونه کولی شو. تر ټولو لومړی دا ګوره د کمنټ څخه داسې ضرورت نشته، د دې ځای نه زه ختموم او دا ډاک ټایپ HTML ځکه لیکلی شوی ده چې موږ HTML5 نه څنګه دلته استفاده کوو، ځکه دا د JavaScript اکثره کوډونه چې اپلای کېږي دا د HTML په همدغه ټیګونو باندې اپلای کېږي. مختلف قسمه فرض مثال موږ یو ډیزاین کړی ده په HTML کې او موږ وغواړو چې هغه داسې کړو چې پرنټ یې کړو. نو د پرنټ دپاره بیا موږ د JavaScript یو فنکشن لرو windows ډاټ پرنټ په نوم باندې. دا دې ته ورته مختلف قسمه نور کارونه ټول دا د JavaScript کار دی. سمپل دې ځای ته راځم، ټایټل کې م ځان سره لیکم فرض مثال JavaScript introduction. اوس یوه خبره باید ستاسو په یاد باندې پاته وي چې JavaScript موږ دلته د دغه هیډ ساحه کې کارولی شو. د HTML د ټیګونو نه مکمل د باندې دې ساحې کې دلته یې کارولی شو JavaScript. دې ځای کې چې وغواړم JavaScript استفاده کړم او بالکل دلته باډي کې هم JavaScript څنګه ده موږ استعمالولی شو. فرض مثال زه راځم JavaScript استفاده کوم خو دلته په کومه ساحه کې د باډي په ساحه کې. نو بیا سمپل څه کوم، ګوره د باډي ساحې ته دلته راځم. دا یوه خبره باید ستاسو بالکل په یاد پاته وي چې د JavaScript د استفادې لپاره تر ټولو چې ضروري ده لومړی باید موږ کوم ټیګ دلته ولیږو، سکرپټ ټیګ. دا سکرپټ ټیګ باید سټارټ شي او همداسې دا سکرپټ ټیګ باید څنګه کړو، دلته موږ بیرته کلوز کړو. چې کله هم غواړو JavaScript استفاده کوو نو د سکرپټ د ټیګ په داخل کې به موږ څه کوو، JavaScript ځان سره ټایپ کوو. اوس که زه وغواړم فرض مثال دلته سمپل یو میسج ځان لپاره پرنټ کړم، د JavaScript دپاره دلته یو فنکشن موجود د بلټ ان فنکشن د څه په نوم باندې د الرټ په نوم باندې ده. او د الرټ د فنکشن کار دا ده
چې هغه څه کوي یو سمپل میسج موږ ته دلته پرینټ کوي ویلکم ټو جاوا سکرپټ. پر دې مثال ما دې ځای کې دا څنګه کړل ځان سره سمپل ولګو. اوس که زه راشم سمپل دا ځان سره سیف کړم او د سیف نه وروسته وغواړم چې دا زه څه کړم پر دې مثال رن کړم نو د رن دپاره بیا سمپل داسې کوم چې زه دلته براوزر باندې دا ګورم د جاوا سکرپټ ریزلټ چې ګورم موږ کله اوس ګورو نو دلته موږ ځان سره یو براوزر ته ضرورت لرو. هغه براوزر تاسو ګورئ ما سره بای ډیفالټ دې ځای کې څه شی انسټال ده کروم انسټال ده. کروم که تاسو سره موجود نه وي اوسېږي بای ډیفالټ انټرنیټ ایکسپلورر هم څنګه وي موجود اوسېږي خو چې موږ سره اوس کروم انسټال ده. نو څه کوم سمپل داسې کوم په همدغه کوډ باندې زه رایټ کلیک کوم. دا ګور رایټ کلیک مې دلته کوډ باندې او رن فایل کوم. چې کله فایل رن شي او زموږ کوډ درست وي نو ګوره موږ ته به جواب راکړي. تاسو وګورئ ویلکم ټو JavaScript دغه لوکل هاست 8383 سیز دا همدغه URL کې چې کوم لیکل شوی دا نوم ده دا چینج کېږي وروسته بیا. نو ګوره ما ته یو میسج راغی هغې سره خوا کې یو اوکې بټن څنګه ده راغله. دا یوه طریقه ده د JavaScript په مرسته چې کله موږ یو سمپل میسج ځان دپاره شو کوو. تاسو داسې فکر مه کوئ چې یوازې د JavaScript په مرسته باندې موږ میسج شو کوو ځان دپاره. JavaScript ډېره غټه فانکشنالیټي لري. مختلف قسمه ویلیډیشن دې باندې موږ ترسره کولی شو ایونټس د دې په مرسته باندې کال کولی شو. نو دا څنګه شو یو میسج شو. همداسې که زه چېرته وغواړم چې نه ما ته د کمبو بکس او سوري داسې یو بکس دې ما کې دا میسج نه ښکاره کېږي بس از ټیکس فارمټ باندې دا میسج څنګه شي شو شي. او د هغې دپاره دلته څنګه ده یو بل فنکشن موجود ده ډاکومنټ ډاټ رایټ او ډاکومنټ ډاټ رایټ لاین دا فنکشن هم موجود ده. د دې په مرسته باندې هم موږ څنګه د یو میسج ځان دپاره شو کولی شو. ګوره دا میسج چې کوم ده دا سټرینګ ده ښکاري سټرینګس جاوا سکرپټ او سټرینګ خو موږ داسې تعریف کړی یو چې د کرکټرونو مجموعې ته څه وایي سټرینګ وایي. نو ډاکومنټ ډاټ رایټ ته زه راځم دې سایې ته ګوره او دلته سمپل ځان سره لګوم چې جاوا سکرپټ میسج بس. تاسو به د دې دواړو ګوره فرق وګورئ. که زه اوس راشم دلته نه او سمپل دې ځای کې دا ریفریش کړم نو د دواړو ډېر فرق دلته څنګه ده موجود ده. ګورئ دا لومړی هغه میسج ده چې د الرټ بکس په مرسته باندې ګوره ما ته یو بکس راغی دلته وګورئ دې ځای کې بل څه شی هم نشته او دا اوس هم څنګه د ریفریش حالت کې ده. ګوره سمپل دا دې ځای نه زه اوکې کوم چې کله اوکې کوم تاسو وګورئ JavaScript میسج. نو ګوره د ډاکومنټ ډاټ رایټ کار دا ده چې دا میسج موږ ته شو کوي خو داسې بکس پرمټ کې نه شو کوي وداوټ بکس پرمټ یې شو کوي. او د ډاکومنټ ډاټ وټ او د الرټ کار چې کوم دغه بکس ته شو کوي. ګوره هماغه بکس اوس لاړ که زه دا دوباره ریفریش کړم نو بیا به ګوره هغه راشي ښکاري ویلکم ټو JavaScript. تر څو چې دا ختم شوی نه دا دویم میسج ګوره موږ ته دلته نه شو کېږي. نو زه چې کله اوکې کړم دلته بل میسج به څنګه شي